دا زمونږ د هر پښتون کور لکه دا زمونږ بس بدقسمتی به زو غنم کنه چې زمونږ زلمی را زلمی کیږي نو هغه بهر ملکونو ته ځي او خپل ځان له خپل مور پلار له خپل بچو له ګټې وټې کوي. نو په هغه حواله سره زما یو نظم دی چې کله یو بچی مسافرۍ له ځي عادل صاحب نو هغه مور سره څه خبرې کړي دي نو داسې دي چې شابه رسخت راکړه چې زما مورې شابه رسخت راکړه چې زما مورې مسافرۍ ته ملا تړم مورې خپه چې نه شي زلمی زی دغه سي او زموږ د خوارو برخې وي دغه سي مال رسخت به په خندا راکوي راله به مینه ښه بلا راکوي که په جړا شوي زړه به وران شي زما په تندکونو به ګزران شي زما ما چې ښکلی راته به خاندې مورې را سره ځی به لږ وړاندې مورې ښه په تا پوهیم چې د زړه ورانیږي چې در نظم ستا هر څه ورانیږي خو ولې مورې د پښتون بچی یم د پښتنې مور مې ښه درون بچی یم لکه د غر مې حوصله ده کلکه لکه د ډال مې هم سینه ده کلکه مټې مضبوطې طاقتورې لرم سترګې هوښیارې زورورې لرم چې په دعا باندې د رنګ ګرځم زه به هر ځای کې په غورزنګ ګرځم پردي وطن کې هم په خندا یم زه چې نر بچی د پښتونخوا یم زه او په خپله ګټه وټه ښه پوهیږم شکر دی مورې په هر څه پوهیږم پروا چې ونه کې زلمی یم زه وړوکی نه یم لوی سړی یم زه خو بیگا چې تا ته مې کتلې مورې ډډې په ډډې اوړېدلې مورې درنه زما مینې خوبونه وړي ستا د ښایسته ژوند نه رنګونه وړي دا چې ته دومره خفه کیږي سلا داسې په ما پسې کړېږي سلا زه چې خوبونه بې خطر کوم مسافرۍ خو ستا په سر کوم نو شابه رسخت راکړه چې زما مورې درته واړه بچي پرېږدم مورې په ځان بلو شابه رسخت راکړه چې زما مورې درته واړه بچی پرېږدم مورې د دوی به خیال لکه زما ساتي ورله به مم بلا بلا ساتي او وینګور دې هم څه لیونۍ غوندې ده او تر او تره سارانۍ غوندې ده دا به دې هم د نظر لاندې ساتي خپلې وزرې به ورباندې ساتي تل نصیحت ورته مدام به کوي مورې د دې سره ناکام به کوي تو بچوله به ګټم مورې در له پیسې به رالیږم مورې په ځان به لوږې تندې نه تېروي ژوندون د هر چانه به ښه تېروي چې مو د سیالو سه سیالي پوره شي زموږ چې هره خوشحالي پوره شي زه به په دې باندې خوشحاله یم مورې رخصت ته دې اټاله یم شابه رسخت راکړه چې زما مورې سمو د پس په بیا راځم مورې درنه قربان شه خپل زاهد بچی تاسې عدل او شه خالد بچی ډېره مننه ډېره.